د هلمند په ګرمسیر ولسوالۍ کې د طالبانو او ایراني استادو د لیدنه په تړاو د هلمند والی تر څرګندونو وروسته د فراه ولایتي شورا ادعا کوي چې ایران طالبانو ته پرمختللې وسلې په واک کې ورکړې دي. د فراه د ولایتي شورا مشره جمیله امینی ویلي چې د ایران دغه کار د فراه خلک سخت اندېښمن کړي دي. د افغانستان د دفاع وزارت ویان دولت وزیري په داسې حال کې چې د ایران او طالب استادو لیدنه نه تایید او نه هم ردوي ټینګار کوي چې دوی د طالبانو او ایرانیانو د کتنې او د وسلوالو لخوا د ایراني وسلو د استعمال په تړاو بشپړه څېړنه کوي. لکه چې مو واورېدل د فراه ولایتي شورا ادعا کوي چې ایران طالبانو ته پرمختللې وسلې په واک کې ورکړې دي. فراه کې د ایران د رژیم او طالبانو ترمنځ د راشه درشه او د جګړو په میدان کې د ایراني وسلو په کارولو همدا اوس د بحث لپاره د فراه والی محمد اسف ننګ د سکایپ لارې را سره ده. ننګ صاحب، پروګرام ته خره غلاس، د طالبانو لخوا د ایراني وسلو استعمال تازه خبره نه ده، خو ستاسو د ولایتي شورا مشر ادعا کړي چې طالبان اوس پرمختللې وسلې په واک کې لري، دا مشخص کومې وسلې دي؟ طالبانو سره واکن په اخره کې د نوي وسلو او د پریمانه وسلو او مهماتو را موجودیت ډېر سوال برانګیز ده، یعنی شک ایجاد کړی ده. طالبانو سره شته دوده چې د روسي سلاح ده، زدي ټانک ده، زدي سنگر ده، ډېر خطرناکه وسله ده، توپ ده، یعنی په پات حد کې نکه دي ټانک توپ چي ده. مثلا پیکاوی ورسره ډېر زیات سوي دي چې دا هم روسي سلاح ده او هم درازنوف سلاح چې دوربیندار لیزری سلاح ده، او البته دام 3 کیلومتر فاصله وګي او ډیره مسره سلاح ده د پیاده جنگونو لپاره. دا وسلې او د دې تر څنګ مزایل، مثلا مهمات ډیر هر ورځ مزایل د څو ورځې په مختلفو ځایونو باندې مزایل ورول کیږي، او طبیعي ده چې دلته د روسانو د وخت مزایل نه دي پاتې. خو تاسو له خبرو نه داسې ښکاري چې د ایران او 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 روسیې ګډې وسلې دي نو چې طالبان استفاده کوي، او کور دننه کومې وسلې چې په واکې لري همداسې؟ اونو موږ چې سیمه کې وایو چې سیمه ییزه لوبه، ګاونډیانو لوبه، موږ خو چیلي او نیکاراګوا نه کوي، خو لوبه خو همدلته ده، یعنی سایه محسوسوي. طالب یو ساعت کې سلا ورته رسیږي، نو یو ساعت فاصله به تر کومې ځای کې تاسو ته په څو ساعتونو کې وصله رسیږي؟ ننګ صاحب، تاسو ته په څو ساعتونو کې وصله رسیږي؟ موږ ته په ډېرو ورځو کې رسیږي، په ډېرو ورځو. سلا او مهمات هغه څه چې روټین لوجستیک ده په هماغه اساس باندې رسیږي. مطلب طالب تیر کال سل عملیات وکړو، سل حملې وکړې د فراه په ښار باندې، اما هیڅ لاسته راوړنه نه درلودله. سږ کال طالبانو ډېرې قوي حملې وکړې، یعنی تر 40-50 حملې وکړې، اما د دوی سره د وسلو نه وه، بې انتها ډېره وه، او بل دا ده چې وسلو کمبود نه وو. مثلا ماینونه داسې مدرنه ماینونه ورسره وو چې یعنی ډېر موږ ملکي تلفات هم په دا ماین باندې وصولو. تاسو پخوا هم په فراه کې د ایران او وسلوالو ترمنځ د همکارۍ له امله اندېښنه ښکاره کړې وه، خو تر اندېښنو ورهاخوا څه عملي اقدام مو ترسره کړی دی؟ موږ البته خپل حدود څه کوو، ما خو معمولا موږ نیغ په نیغ د ایران یعنی لاسوندونو په اساس باندې داسې ادعا حتی تر اوسه لا نه یو رسېدلي. اما هغه ګنګوسې چې تاسو ورته اشاره وکړه، د سلا فریوانی چې ورته اشاره وکړه، دغه مسایلو ته موږ اقدامات دفاع د وطن ده هغه کوو، ترسره کوي روټین، او هم هغه څه چې لازم وي د خپلو سرحداتو ساتنه. موږ افغانستان کې تقریبا یعنی په ډېر بهتره کچه د خپل سرحدات کنټرول کړي دي. اما 300 کیلومتره سرحد ده، لارې ګزارونه داسې لري چې شاید کنټرول یې اسانه نه وي. نو تاسو ویلي وو چې د بخش آباد د بند جوړولو کار له پیلېدو وروسته ایران له افغانستان سره عملا دښمنی پیل کړې ده. د هلمند والی هم وایي چې ایران د هلمند پر اوبو باندې او تاسیساتو باندې د مخنیوي لپاره د وسلوالو مرسته کوي. آیا دا جګړه په بل پړاو کې ده، او آیا تاسو په خپل خبرې باندې اوس هم ولاړ یاست؟ ایران واقعا له افغانستان سره دښمنی پیل کړې ده؟ د نورو عواملو تر څنګ هغه د دښمنۍ او د جنگ مسله ترمنه بهتره ډیپلوماټیکه کانالونه په قضاوت کوي سي. د افغانستان کې د جګړې عوامل د تعدد ترڅنګ د سیمه ییزو لوبو پراکسیونونو د ائتلافونو چې شکل نیسي، د طالبانو اتکا ان تر روسیې پورې د دوی تک، او لکه د ملا منصور تک چې د ایران له لارې
الته هو جلسلو یا دوی وای چې منګه نمائندګي ورکو یا چې دوی وای چې منګه ور سره خرا او بد ساتو دې ته ورته مسائل دا خو یو تحلیل ده یعنی عادي مسله نه ده ما په نظر د اوبو مسله ډیره مهمه ده منګه په کال کې 300 میلیون متر مکعب اوبو ضایعات لرو کنه د بخش آباد دا هم د هلمند حوزې د اوبو د حوزې یو برخه ده په دې کمیت سره زمنګ دی اوبو ضایعات او په دې اوبو کې موږ او فیصد استعمالو یعنی ډیر کم یو ناکسب دوه سیمانه چې تسخا د روسي پختنې په توګه راته ځواب راغی تاسو ویل چې دغه د دښمنۍ او د دوستۍ مسله د ډیپلوماټیکو قانونونو کار ده خو د روسي ځل لپاره تاسو کله د مرکزی حکومت سره خبرې کړې دي د ایران د مداخلو په اړه له چا سره خبرې کړې دي منګه معمولا تشویشونه شریکو یعنی هغه چا سره شریکو چا سره د روسي ځل لپاره هم چا سره خبرې وکړې او څه مو ورته ویل نظام سره امنیتي ارګانونو سره طبعا یعنی موږ یو کانال درو امنیتي ادارې ډیر زیاته مننه د فراوالی آصف ننګ تاسو له توضیحات څخه